وجنا فرمائے قیامت کے بویلی شی د قرآن عالم تا د قرآن عالم تا بویلی شی د خپل شاگردانو شفاعتو کا اگر چې د اسمان دستور په مقداری دا دمر لوی حق چې الله ورکي دا د قرآن د وجنه ورکي کم قرآن چې ساس بچو ختمونه کړي د قرآن حافظ ته بویلی شي د خپل خاندان د لسو کسانو شفاعتو کا آغا لس کسان چی آغی باندې د جہنم حکم شوه ده او اس با جہنم تذی د حافظ سیب د برکت د وجنا دا لس کسان با اللہ د جہنم د بچ کے او جنت تبی بوزی د حافظ سیب مور پلار تب تاج اور پسرشی دا ستاج بھئی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زو احسن من زو الشمسی لو کانت فی بیوت الدنیا داغی تاج رنا بد انور در رنا نزیاتی آغا انور چی تمام جہان رنا کرنے او دا بیار چاد کور پا دیوال باندی روخی جی دی مسمر رنائی دی تاج رنا برد انور در رنا نزیاتی دا حافظ سے بود عالم مور پلار بشانہ انداز کی جنت تزی والد بید ملکی انداز کی جنت تزی دا خلق بحیرانی دی عالم تا دی حافظ تا دا غمور پلار و خاندان تا دا عزت دا کم دینا ملوشا دا عزت پر دا قرآن دا وجن ملاوی دا کم قرآن چی ساس بچو دا ناظری او دا رنگیر ترجمه و تفسیر ختمنا کری دی دا عزت پر دا قرآن دا وجن ملاوی کوشش کوئی چی بچو کے لغا شان ناظر اخوان جوڑ شی بچو کے لغا شان حافظان جوڑ شی بچو کے لغا شان دا ترجمه اور تفسیر ختم نوشی